چیرته مسلمان دولت دغه حالات ویني نو اشرف غنی صاحب که چیرته له خدای خو غواړي دغه خبرو د مخنیوي وکي او که چیرته دا حالات جاری نو دا خبره دې په غور واوري چې د افغانستان دې نه ده دا یو امانت سره دا امانت دې بیا خپل کار وکي رایت نه چې هر څه پېښېدل هغه بیا پېښېږي اوس دا حالات تاسې دیده وینئ دا ماشومان وینئ یازبرای خدا دغه مال کې د کونډې مال شته د یتیم مال شته یو پنځه شپږ اته لس هر یار چا راغونډ کړی او په دغسې جار کې اچولی ده او د دې وحشي حکومت یا د دغه وحشي عملیات نه دا عملیات وسو چې یو چا نه پوښتنه وکړئ دا ولې داسې وسو ولا دا هغه ده دلته طالب و طالب تاسې دیده وینئ دا شاید دیده په سترګو وینې دا وګورئ دلته د تعلیم نښه راوښیه کتابونه سره پراته دي اساس یې ولټوئ د یو سړي که دلته چېرته دغه طالبان بیا د همدا عمل کېږي او که نه وي نو دغه حالات ده دیده یې تاسې په سترګو موږ دغه خبرې دي او دغه ټولې دنیا ته دا زه په خپله یو معلم درته غږېږم دغه ما شاګردان دي دا واړه واړه چې دا رانه چارپیر دي دا یې دو مالونه دي حالات خپله وینئ نو دیده دا د غوایم په دیده په سترګو وینئ او وزې خو هم ولیدلې زه وړاندې پسې